په منټونو منټونو کې د زرګونو نه د لکونو نه د یو عرب نه زیات نقصان. الله اکبر. دا او پښتو کې یو متل دی که نه وایي، هغه ځمکه سوزي چې په کومه باندې اور بلیږي. دا خلکو ته پته لګي چې په چا باندې دا راغلی ده. دا تاسو اوس څومره غټ غټ کاروبارونه ګورئ، کارخانې ګورئ، فکټریانې ګورئ، دا چې د چا دینو دوی ته داسې په اسانه باندې نه دي ملو شوي. د دې شاته ډېرې لویې لویې قربانیانې او ډېرې سختې او قربانۍ پرتې. دا تاسو اوس ګورئ دا چې کومه اوس دا واقعه شوې ده پرون نه دې خواته. ما وختي یو ملګری او نیوز والا هغه مې اورېدو، هغه وویلی چې تقریبا تر اوسه پورې د یو عرب نه زیات نقصان شوی ده او اور چېرته مري. نو په دې موقع باندې به مونږ نور څه ووایو؟ صرف دعا به وکړو د دې خپلو پښتنو دپاره. دا هم د یو پښتون کارخانه وه، فکټري وه، او هغه دې د اور نظر شوله. هغه چې کوم مال حال پکې وه خو پرېږده، هغه چې کوم عمارت یې وو د اور د لاسه هغه هم راوغورځېده. نو الله دې ورته صبر ورنصیب کړي، الله دې ورته نعم البدل ورنصیب کړي، ځکه مسلمان دی، پښتون دی. او ځای مچې دغسې یو کار له کافر سره موشي نو زړه به دې ورباندې ودردېږي. بیا پښتون او بیا مسلمان خو پرېږده. نو ډېر ډېر د افسوس مقام دی. او د چا چې دغه کارخانه ده، د چا چې دغه فکټري ده، د هغه به اوس څه حالت وي، د هغه د کور والا به څه حالت وي. نو یقینا ډېر یو سخت ساعت دی. او دا یوازې د دغې کس مسله نه ده، په دې کې به په سوونه زرګونه مزدوران به په دې کې وو. د دې سره به یو ډېر لوی کاروبار تړلی وو، او د ډېرو خلکو رزق به الله د دغې کارخانې سره تړلی وو، د دغې کارخانې والا سره تړلی وو. نو د هغه ټولو هغه یو قسم ته د کور نغری چې دی هغه مړ شو. نو الله دې په هغې مزدورانو باندې مورحمېږي، د دغې په مالک دې ملله ورحمېږي. الله دې ورته د دې بدلي ورنصیب کړي، الله دې دې نعم البدل ورنصیب کړي. په دې موقع به زه صرف دغومره ووایم چې په دې موقع خو مونږ صرف د چا خبره هغه ډاډ ورکولی شو، خو نور چې څومره کاروباري خلک دي زما دغه ویډیو ګوري، که د چا وړوکی کاروبار دی او که د چا غټ دی، د غټو خلکو غټ کاروبارونه وي، د وړو خلکو وړوکی کاروبار وي، د وړو خلکو هغه وړوکی کاروبار د دې دپاره د غټو نه غټ وي. نو لحاظا په هر کاروبار کې چې دی د خپل رب سره تعلق ساتئ، خپل رب سره تعلق مضبوط ساتئ. نو اوس د دې دا مطلب نه دی چې دا کومه کارخانه وسوځېدله د دې د مالک د خدای سره نعوذ بالله تعلق نه، نه. دا خو امتحانات تی راځي په کاروبار کې، به په تا باندې بل امتحان راځي، په صحت کې به در باندې بل راځي، کله به روغي، کله به بیماري، کله به یو رنګ یې، کله به بل رنګ یې. دغه رنګ یې په نورو امورو کې، د بچو په معامله کې، د اولاد په معامله کې، د خاندان په معامله کې، د کاروبار په معامله کې، په هر ځای کې به ته ازماویږي، په تا باندې به امتحانات راځي د الله د طرف نه. خو کامیاب خلک هغه دي چې په هر حال کې د الله شکر ادا کړي او الله طرف ته متوجه شي او په دې خپل کار باندې استقامت چې دی دا واخلي. نو لحاظه خبره مې دې پورې کوله چې هر چا ته پکار دی چې په خپل کاروبار کې د الله سره تعلق مضبوط کړي، په هر کاروبار کې د الله حساب یې لا، د غریب یتیم حساب یې لا، او د هغې نه پس د خپل ځان فکر کول. دا بني اسرائیلو یو واقعه ده زما ذهن نه وتند غالبا، خو لږه لږه راته یاده. تاسو وایم په دې موقع باندې چې یو کس و، هغه په لاره باندې روان و او وریځ راغله. هغه وریځې ته آواز وشو چې لاړ شه د پلاني کلي د پلاني په پټیو باندې باران وورو. نو هغه سړی ډېر زیات حیران شو چې ته څنګه چل دی، وریځې راغلې او بیا وریځې ته حکم کیږي، آواز پ کیږي چې لاړ شه پلاني کلي ته، د پلاني سړی په پټوی باندې چې دی باران وروه. نو دی ډېر حیران شو، دا وریځ چې په کوم طرف روانه شو دی مور پسې ور روان شو. زی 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 یو کلی راغلو، کلی دی او په هغې کې صحرا ده. په هغه صحرا کې ګوري چې یو زمیندار دی په خپلو پټوی کې لګیا دی محنت کوي، او دا وریځ لاړه د هغه په پټوی باندې وورېدله، باران یې وورولو، د هغې نه پس باران ختم شو. دی اوس دا ټوله نظاره ګوري. نو ده چې کله دا ټوله نظاره وکتله، د هغې نه پس دی ورغلو هغه زمیندار پسې، ورته وایي ته څه عمل کې داسې، څه څه ستا خاص عمل دی چې دغسې وشوله؟ ورته وایي څه وشول؟ دی ورته وایي چې زه دغسې په لاره باندې روان وم، وریځ راغله، وریځې ته آواز وشو او ورته ویلې چې لاړ شه د پلاني پلاني په پټوی باندې باران ووروه. داسې وغسې. نو سړی ورته وایي چې زما خو نور هېڅ خاص عمل نشته، خو دغه فصلونه مې دي، دغه پټي مې دي، د دې چې کله غله وشي، میوه وشي، نو درې حصې یې کمه. یوه حصه چې دی خپل ځان ته کم، او دویمه حصه چې دا غریبانانو مسکینانو ته کېږدم په هغې باندې تقسیم کړم، او درېیمه حصه چې دغه واپس په دې خپلو پټیو باندې ولګوم د هغې خرچه شي. نو وایي دا زما عمل دی. نو په ظاهره کې خو څه نه ښکاري، خو د الله په نیز باندې دومره یو قیمتي عمل دی چې الله وریځو ته حکم کوي چې لاړ شي د پلاني په پټیو باندې وورېږي. نو لحاظه په هر کاروبار کې، په هر حالت کې، تاسو د خپل ځان د فکر سره سره د نورو خلکو فکر کوي، الله سره انویسټمنټ وکړي. الله سره انویسټمنټ هم دغه دی چې په خپل وړوکي او غټ کاروبار کې د غریبانانو حصه، د مسکینانو حصه، د فقراو حصه، نو الله به دې هېڅکله نه خرابوي انشاءالله.
الصدفة ترد البلاء نو داس معمولي خبرنا دا سا طلبت چې کوم بلاګانی وفاتونه راځي دا غي مخې ته بس ساده صدقه او ساده خیرات ودي الله